کول. د بین الافغانی مذاکراتو پر ځنډېدو د حکومت تورنیدل د سولې له خبرو با خبره کسان وایي د افغانستان حکومت د سولې پر وړاندې بهانې جوړوي. حکومت باید سولې ته بهانې جوړې نه کړي، هیڅ بانه باید جوړه نه کړي، او بانه د افغانستان ټول خلک پوهېږي دی بانې جوړې. اشرف غني دغه چې زموږ ودغه ته ځي و قطر ته ځي، دا د طالبانو په مقابل کې ډېر ضعیفات دی. په دې کې داسې ګونګیان او کوچنیان پکښې کې دي چې د شیخ عبدالحکیم په مقابل کې یا د هغه خلکو په مقابل کې چې هغه طالبان دي، هغه ډېر ضعیفات ده. پر ډیوران کرخه د تاسیساتو جوړېدو په اړه د ولسي جرګې غبرګون. ولسي جرګه وایي امریکا سره نور امنیتي تړون په کار نه دی او باید ژر تر ژره لغوه شي. امریکانو تړون دی، باید په دې باندې باید بحث وشي چې ولې پاکستان په منګه ظلمونه کوي او امریکا غلې ده. من داسې تړون نه غواړو او د امریکانو مطلق خلاف یو. زر دې ووځي. او ناټو د روسیې پولو ته نږدې پوځي تمرینات ډېر کړي دي. د روسیې دفاع وزیر وایي تېره میاشت دغه تمرینات 30% ډېر شوي دي. سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو، تاسو را بولم تر دې مهال مهم او وروستیو خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزی یم. د افغانستان حکومت د سولې مذاکراتو په ځنډولو سره په لوی لاس دغه تاریخي فرصت ضایع کوي. ټاکل شوی وه چې د سولې بین الافغاني مذاکرات د طالب بندیانو تر خلاصون وروسته سمدستي پیل شي، خو له تیرو څو ورځو را په دې خوا قطر ته د افغان حکومت د پلاوي سفر ځنډیدلی چې له امله یې د سولې خبرې هم ځنډیدلې دي. خو د ولسمشر ویاند وایي افغان حکومت د سولې مذاکراتو لپاره بشپړه چمتووالی لري او اوس باید طالبان خپل چمتووالی اعلان کړي چې د سولې مذاکرات پیل شي. پرون په افغانستان کې د اروپایي ټولنې ماموریت او د کاناډا سفارت په یوه ګډه اعلامیه کې وویل چې د سولې له اوسني فرصت څخه دې استفاده وشي او ژر تر ژره دې بین الافغاني خبرې پیل شي. ویل کېږي چې د بین الافغاني خبرو په افتتاحیه مراسمو کې عبدالله عبدالله او حنیف اتمر هم ګډون کوي، خو ارګ وایي که دغه مذاکرات د دې ایجاب وکړي چې پر عبدالله سربیره د حکومت نور چارواکي هم پکې برخه واخلي، نو په اړه به یې پریکړه وشي. که څه هم د پاتې طالب بندیانو تر خلاصون وروسته تمه وه چې بین الافغاني مذاکرات به سمدستي پیل شي، خو له تېرو څو ورځو را په دې خوا قطر ته د افغانستان اسلامي جمهوري دولت پلاوي تګ له یوې ورځې بلې ورځې ته ځنډیږي. د ولسي جرګې غړي پر حکومت نیوکه کوي چې د بین الافغاني مذاکراتو په ځنډولو سره په لوی لاس دغه تاریخي فرصت ضایع کوي، او په وینا یې په مذاکراتي پلاوي کې داسې کسان غوره شوي چې له مقابل لوري سره د بحث وړتیا نه لري او اکثره غړي یې فرمایشي دي. حکومت باید سولې ته بهانې جوړې نه کړي، هیڅ بانه باید جوړه نه کړي، او بانه د افغانستان ټول خلک پوهېږي دی بانې جوړې. اشرف غني دغه چې زموږ ودغه ته ځي و قطر ته ځي، دا د طالبانو په مقابل کې ډېر ضعیفات دی. په دې کې داسې ګونګیان او کوچنیان پکښې کې دي چې د شیخ عبدالحکیم په مقابل کې یا د هغه خلکو په مقابل کې چې هغه طالبان دي، هغه ډېر ضعیف آیات ده. هغه آیات ډېر قوي دی طالبانو، او ډېر قوي آیات دا خلک نه توانېږي چې د هغو سره بالمقابل خبرې وکړي. صلح صلح ما شماست، اگر جنگ هم یه جنگ ما شماست. متاسفانه تا هنوز که هنوز است نه میدان صلح متعلق به ماست نه میدان جنگ متعلق به ماست. ما میخواییم در واقع وقتی که دنیا تصمیم میگیره که در افغانستان صلح بیاره، با اون نسبت ما میخواییم صدای مردم افغانستان بیشتر روشن باشه. خود ولسمشر ویاند وایي افغان حکومت د سولې مذاکراتو لپاره بشپړ چمتووالی لري او اوس باید طالبان خپل چمتووالی اعلان کړي چې د سولې مذاکرات پیل شي. نوموړی وایي د افغان حکومت یو تخنیکي ټیم له وړاندې قطر ته رسیدلی او په دې برخه کې هر راز چمتووالی نیول شوی، خو وایي طالبان لا هم د خبرو پیل ته آماده نه دي. زموږ هیئت د مذاکره کاملا آمادګي لري چې مذاکرات د خیره پیل شي. طالبانو ته پکار دی چې دوی خپل تیاری ونیسي. دوی څو وخت یا د دوی هیئت په پاکستان کې و، بیا دوی دوحه ته سفر وکړي.
بیا د دوی د مذاکره کوونکو لیست اعلان مسله هم چې هغه اعلان شو خو دوی دې باید خپل تیاری ونیسي تر څو مذاکرات ژر تر ژره پیل شي. کابل نیوز ته رسیدلو معلومات پر اساس د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د بین الافغاني خبرو په افتتاحیه مراسمو کې د مصالح عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله او د بهرنیو چارو وزارت سرپرست حنیف اتمر هم ګډون کوي. د ولسمشر ویاند که څه هم په دې اړه په واضح ډول څه نه وایي خو په وینا یې که دغه مذاکرات د دې جواب وکړي چې د مصالح عالی شورا پر غړو سربیره نور چارواکي هم پکې برخه واخلي نو په اړه به پریکړه وشي. ضرورت ورته وګورو. ډاکټر صاحب عبدالله د مصالح عالی شورا په راس کې قرار لري او لوی مسؤلیت د سولې په برخه کې لري که دا ایجاب وکړي د هر نگانه د پروتوکول نگانه او د نور مسایل د نگانه ولې نه دا به د دولت فیصله وي چې د افغانستان د دولت مذاکراتي ټیم او نور څو کم مشران به هلته ګډون وکړي دا فیصله به کې ایجاب وکړي بیا به روښانه شي. د افغانستان اسلامي جمهوری دولت او طالبانو مرکچي ټیمونو ترمنځ د مذاکراتو پر ځنډېدونې واکې داسې وخت چې طالبانو د مولوي عبدالحکیم په مشرۍ خپل نوی مرکچي پلاوی اعلان کړی او د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی هم دوهې ته رسېدلی دی. د ولسی جرګې غړي د پاکستان لخوا پر ډیورن فرضي کرښه د تاسیساتو جوړولو پر وړاندې غبرګون ښیي او له امریکا سره د امنیتي تړون د لغوه کولو غوښتنه کوي. د ولسی جرګې غړي پر حکومت نیوکه کوي چې د پاکستان لخوا د کرښې اوږدو کې د ښکاره تیري او تاسیساتو جوړېدو پر وړاندې چوپتیا غوره کړې ده. د جرګې غړي وایي امریکا سره د شوي دوه اړخیز تړون باندې بحث وشي او دا تړون دې لغوه شي. پورته مهال وکیلان د حکومت لخوا د ملي دسترخوان پروګرام تطبیق پیل فساد ته د زمینی برابرولو هڅه بولي. د وړي 15 ورځنۍ رسخته وروسته د ولسی جرګې غړي د جرګې تالار ته حاضر شوي او د مختلفو مسایلو په تړاو د عمومي ناستې پر مهال څرګندونې لرلې. وکیلانو د پاکستان لخوا د ډیورن نامنلې کرښې اوږدو کې د تحرکاتو او تاسیساتو جوړولو پر وړاندې د حکومت په چوپتیا نیوکې وکړې چې د تورخم د غوړکي سیمه د یادې لړۍ وروستۍ بیلګه یادوي چې له دې سیمې څخه د طالبانو تر وتلو وروسته پاکستان رامخکې شوی دی. د جرګې غړو له امریکا سره د شوي دوه اړخیز امنیتي تړون لغوې سربیره له افغانستان څخه هر څه ژر د امریکا د وتلو غوښتنه وکړه. کومه د غوړکي کرامنته شوی دا الته پاغه وخت کې طالبان ول کله چې زمنګ امنیتی ځواکونو زړور ځواکونو الته عملیات وکړل طالبان جیت شول پاکستان داغه نه شاته خط تیر کړی دی. اوس راځي داغه نه مخ کې دلته تاسو جوړې په کوم ځای کې چې د طالبانو مرکزونه وو. افسوس دا دی چې زمنګ حکومت ولې غلی دی ولې زمنګ رئیس جمهور غلی دی ولې زمنګ رهبران غلی دي. د امریکانو تړون دی باید په دې باندې باید بحث وشي چې ولې پاکستان په منګه ظلمونه کوي او امریکا غلی ده. منګه سي تړون نه غواړو او د امریکانو مطلق خلاف یو زر دی. د کابل په شمول بلخ غزنی هرات بادغیس او غور هغه ولایتونه یاد شو چې وکیلانو یې د جګړو سربیره د جنایي جرایمو د ګراف لوړېدو په تړاو هم جدي اندېښنې په ډاګه کړې. د تیرو دوو کالو را په دیخو په 15مه حوزه کې د 300 کسانو نه زیات ترور شوي دي او په چسپکي مینو باندې د منځه وړل شوي دي. د بل امنیتي وضعیت یو خطرناک حالت ته داخل شوی. د مزار ښار کوڅې د ویرې او وحشت په مرکزونو بدلې شوي دي. ولایت هرات آنقدر اوضاع خراب است که جرائم جنایی داخل شهر، ترورها، دزدیها و هجوم مخالفین در ولسوالی ها مردم را به ستو آورده. د ولسی جرګې غړي پر حکومت انتقاد کوي چې له کرونا سره د شویو مرستو په برخه کې د فساد دوسی لا ټولې شوي نه دي خو د ملي دسترخوان په نامه د فساد ته د زمینی برابرولو تازه هڅې کوي. اوس یو دسترخوان موږ په افغانستان کې پاتې یو چې دغه یو نومې لاره چې افغانان دسترخوان لري دغه دسترخوان به دومره بدنامه شي چې دسترخوان نوم څوک اخلیم بیا به پنالت وایي.
دا خو تاسو فساد ته و زمينه د موږ دوستارخان په فساد باندې هغه کوي بدناموي چې یو دوستارخان افغانان لري هغه هم تاسو بدناموي. ازر مجلس باندې په ډیر درنښت باندې ځخ کوم چې دغه ملي دوستارخان د پروژې مخه ونیسي ترڅو چې حساب یې نه وي ورکړی ترڅو چې د کورونا غله نه وي نیول سوي د دغه پیسو ته اجازه ورکول خپله په غلا کې اشتراک کول. چه قدر پول مرض کرونا عیف میل شد و چه قدر خاک افغانستان حکومت افغانستان به اوجا مسلط است که دسترخان ملی عادلانه تطبیق شود. خو ارګ بیا ولسی جرګه د ملي دسترخوان پروګرام څخه په ناخبرۍ تور نوي او چمتووالی څرګندوي چې په دې تړاو د جرګې تالار ته د معلوماتو ورکولو ته حاضر دي. با تاسف معلومات پارلمان یا ولسی جرګه از دسترخوان ملی اندک بوده، اونا یک تصمیم فوری گرفتن اما حدود تصامیم و صلاحیت های ولسی جرګه در قانون اساسی افغانستان کاملا واضح است. حکومت افغانستان مسئولیت یې داره که به مردم خود برسد. د ولسی جرګې غړي پر ولسمشر غږ کوي چې هر څه ژر په حکومت کې د سرپرستۍ لړۍ پای ته ورسوي. اهل او وړ کسان د نوماند وزیرانو په توګه د جرګې تالار ته معرفي کړي. انټی وار نشریه وایي امریکا ته په کار ده چې افغان جګړه نور پای ته ورسوي. یاد نشریه تازه د افغانستان د روانې جګړې په اړه یو تحلیل خپور کړی دی چې په هغه کې له مهمو امریکایي نظامي شنونکو سره هم خبرې کړي دي. نشریه لیکي سره له دې چې ټرمپ د امریکا د تیرو ولسمشرانو پر خلاف نوې جګړه نه ده پیل کړې، خو د تیرو جګړو په پای ته رسولو کې هم تر اوسه نه دی بریالی شوی. انټی وار لیکي امریکا ته په کار ده چې له ټولو امکاناتو په استفادې اوس په افغانستان کې له دوو لسیزو راهیسې روانه خونړۍ جګړه پای ته ورسوي او که دا کار ونه شي نو امریکا به په یوه بله دایمي جګړه کې ښکېل شي. د ولسی جرګې غړي وایي په امنیتي پوستو د ملیشه قمندان عبدالغني علیپور بریدونه خیانت دی او باید د قانون منګولو ته وسپارل شي. د ولسی جرګې غړي وایي د نامسؤولو وسلوالو قمندان عبدالغني علیپور په میدان وردګو ولایت کې د عامو خلکو له ځورونو او سرغړونو وروسته پر امنیتي ځواکونو او پوستو هم بریدونه کړي چې باید د ملاتړ پر ځای د قانون منګولو ته وسپارل شي. وکیلان نیوکه کوي چې حکومتي مشران د امنیتي بنسټونو او ځواکونو پیاوړي کولو پر ځای له نامسؤولو وسلوالو ډلو څخه ملاتړ کوي چې دا کار په هیواد کې د بحران ایجاد سربیره امنیتي او دفاعي ځواکونه کمزوري کولای شي. خو د ولسمشر ویان د حکومت لخوا د ملیشو جوړولو په تړاو راپورونه راپورته شوې ادعاوې نه تاییدوي. د ولسی جرګې غړو میدان وردګو ولایت کې د نامسؤوله وسلوالو ډلو قمندان عبدالغني علیپور کسانو له لوري پر امنیتي پوستو بریدونو په اړه جدي غبرګون ښکاره کړ. وکیلان وایي د نظام الدین قیصاري او میدان وردګو کې د نامسؤوله وسلوالو قمندان علیپور د عامو خلکو تر ځورونو او بشري حقونو څخه د سرغړونو سربیره د امنیتي ځواکونو پر وړاندې هم راپورته شوي چې د ملاتړ او تجهیز پر ځای باید دا ډول کسان تر قانوني او عدلي نظارت لاندې ونیول شي. علیپور ورکم باندې مجرمین په دې ملک کې ډیر دي، دغو عدلي او قضایي ارګانو یې فرمان صدر کړی دی یا د گرفتاری امر ور کړی دی، خو متاسفانه په حکومت په داخلي حکومت کې دغه څه کړی دی چې دغه خلک سپورټي د خلک کومک همکاري وسره کوي. موږ د حکومت د نن زه چې څنګه وضعیت وینم ملیشه سازی رسمن روانه ده، څوک علیپور پورته پورته کوي، څوک قیصاري پورته پورته کوي، څوک راځي او بل نوې ډله جوړوي. ولی په دغه باندې تاسو هغه فشار د موږ د ولس له کوره نه راځي، ولی دوی د دوی حمایت کوي. کوچان په یو ځپل کیږي، دیګان په بل ځپل کیږي، ازاره په بل وهل کیږي، هر څوک د دې په لټه کې دی چې په دغه اوبه خړی کې اوزان ته مایان پکې ونیسي. به خاطر قیصاری 11 تن از هموطنان ما که به خاطر 10,000 افغانی معاش محافظ بودن شهید شدن و حالا قیصاری به صفت یک میمان ویژه حکومت به کابل دعوت میگردد. د ولسی جرګې غړي پر حکومتي مشرانو نیوکه کوي چې د ملیشه سازۍ سربیره د نامسؤوله وسلوالو غیر قانوني کړنو څخه ملاتړ کوي چې دا کار د ناکامو تجربو تکرار دی او په لوی لاس افغانستان له بحران سره مخ کوي.
د جرګې غړي د حکومت له لورې د یو بهرني هیواد په مرسته د ځانګړې ملیشي جوړول د پښتني وړ بولي. ملیشه سازی به خیر افغانستان نیست. در وقت دکتر صاحب نجیب الله ملیشه ساخته بودند که وطن خراب کردند. اینا یک پنج نفر از به خاطر منافع خود کار میکنند. اینا میخواین که بازی کشور به طرف بحران ببرند. حتما کشورهای بیگانه در اینجا برای حلقات خاص بودجه در اختیارشان قرار میده تا این امکانات فراهم شود، تا این ملیشه ها و این نیروها تامین بودجه شود و به خاطر مسائل سیاسی خاص استفاده شود. ما تاکید میکنیم که این افغانستان به بحران میبرند. ولسمشرای مانعی ده حکمت لخوا ده ملیشو جوڑولو پا تڑاو را پورتشوی ادعاوی نتایی دوی. پا داس حال که چی پرون ده میدان وردگو ولایت مقام وویل چی علی پور پر دوو پوستو بریدو نکدی، خو کورنی و چارو وزارت وای چی ده نامسول وصلوال و قومندان عبدالغنی علی پور ده کرنو پا تڑاوی چیدنی پیل کدی دی. کشافی معلومات ترلاسه کوو او مون پا ده برخی کار کوو چی اصلی موضوع هغه ورسته ورځو سیخ پرسوی دی، هغه جزئیات مونږ تکمیلو، د تکمیلیدو ورسته ان شاء الله جزئیات تاسو سره به شریک سی. حکومت په داسې حال کې د ملیشو جوړولو ادعاوی ردوی چې د حزب اسلامی مشر ګلبدین حکمتیار ورسته د ولسی جرګې ډیری غړو د حکومت لخوا د ملیشو جوړولو په تړاو جدي غبرګونونه څرګند کړل او دا ډول هڅې یې په ملي امنیتي ځواکونو د نه باور لرلو په معنا یادې کړې. د سولې ملي باور شورا غړو له حامد کرزي سره په کتنه کې ویلي چې د سولې پروسې پر وړاندې باید خنډونه جوړ نشي. د حامد کرزي له دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې ناسته کې د سولې پروسې په باب به هر اړخیزې خبرې وشوې. په خبر پاڼه کې راغلي چې ویناوالو سوله د افغانستان د خلکو ملي هیله وبلله او زیاته یې کړه چې سولې ته د رسېدو لپاره ژمنې باید د ژر تر ژره عملي شي او د دغې پروسې پر وړاندې خنډونه جوړ نشي. کورنۍ چارو وزارت وایي د سنبولې په اتلسمه هیچا ته د هوایي ډزو او وسلو د انتقال اجازه نه ورکوي. مسؤولین وایي چې د شهید ونۍ د نمانځنې لپاره له ټاکل شوي کمیسیون سره تفاهم ته رسېدلي چې د شهید ونۍ د نمانځنې پر مهال چا ته د وسلو د انتقال او هوایي ډزو اجازه نه ورکوي. دوی وایي په ښار او واټونو کې د تورو ښیښو او رنګ شویو موټرو په تګ راتګ باندې هم بندیز لګېدلی دی چې له سرغړوونکو سره به قانوني چلند کیږي. ورته مهال د احمد شاه مسعود د بنسټ رئیس احمد ولی مسعود هم وایي چې حکومت دی د هغو کسانو مخه ونیسي چې عامه نظم اخلالوي. د سنبلې اتلسمه نیټه د پخواني جهادي قومندان احمد شاه مسعود د وژل کېدو له ورځې سره برابره ده، خو د نوموړي د پلویانو لخوا د دې ورځې د نمانځنې پر څرنګوالي نیوکې ډېرې دي. کورنۍ چارو وزارت وایي چې سږ کال د دې ورځې د نمانځنې لپاره تدابیر نیولي. د ټولو غیر قانوني اقداماتو د مخنیوي لپاره ځینې اقدامات تر لاس لاندې لري. مسؤولان وایي چې د شهید ونۍ د نمانځنې لپاره له ټاکل شوي کمیسیون سره تفاهم ته رسېدلي چې د شهید ونۍ د نمانځنې پر مهال چا ته د وسلو د انتقال او هوایي ډزو اجازه نه ورکوي. هر نوع گشتزنی هایی که او گشتنی ها مسلح باشند و اینا قصد فیرای هوایی را داشته باشند، قصد اخلال را داشته باشند، باز به ادامه امو پیام ما به نمایندگی از نیروهای امنیتی ایر خدمت همه دوستای ما میرسانیم که اگر فضای امن و نظم عامه را خواسته باشند از این طریق هم اخلال کنند، ما برایشان برخورد جدی و قانونی میکنیم و دستگیری میشن. سبا سیشن با د سنبولی اتلسمه نیټه ده چې د شهید ونۍ او پخواني جهادي قومندان احمد شاه مسعود د وژل کېدو له ورځې سره برابره ده. خلک اندېښنه لري چې سږ کال یو ځل بیا د دغې ورځې نمانځنې په هدف یو شمیر خلک په هوایي فیرونو او د کابل ښار په سړکونو کې د نظامي افرادو په څیر وسلو سره راونه وزي. د احمد شاه مسعود بنسټ مسؤولان هم وایي چې حکومت باید د هغو کسانو مخه ونیسي چې په اتلسم د سنبولي عامه نظم اخلالوي او خلک په ویره کې اچوي. د
جوانای عزیز که این روزا و این هفته را با اون احساسات بسیار پاکی که دارن اینا تکلیل میکنن، خواهش ما همیست که در چارچوب یک نظم و دیسپلین همین روزا تکلیل کنن به هر رقمی که میخواین و خدای را خواسته طوری نشه که باعث آزار و اذیت مردم شود یا دیگه یک امو فضای عمومی اخلاص شود. د کورنۍ چارو وزارت په داسې حال کې خلکو ته د سنبلې په اتلسمه د عامه نظم اخلال څخه د مخنیوي ډاډ ورکوي چې هر کال د دغې ورځې په رارسېدو سره امنیتي مسؤلین تدابیر نیسي، خو بیا هم مثبته نتیجه نه ورکوي او د احمد شاه مسعود پلویان په هوایي ډزو او د عامه نظم په اخلال لاس پورې کوي. ننګرهار ولایت کې پر یو کور د هوان مرمۍ لګیدو پیښه کې شپږ ملکي کسان وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. چارواکي وایي چې پیښه د ننګرهار ولایت په شیرزاد ولسوالۍ کې رامنځته شوې چې په وژل شویو کې دوه ښځې او څلور ماشومان شامل دي او همداراز په دې پیښه کې څلور نور ماشومان ټپیان شوي هم دي. د شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکي چې د ولایت مقام مخې ته د اعتراض په توګه راغلي وایي دغه هوان مرمۍ د امنیتي ځواکونو تر حاکمیت لاندې سیمو څخه توغول شوي دي. دوی وایي له تیر یو کال راهیسې د ورته پیښو له امله یو څلوېښت ملکي کسان وژل شوي دي. د ننګرهار ولایت په شیرزاد ولسوالۍ کې د حکومت او وسلوالو ترمنځ جګړو ولسي خلکو ته زیانونه اړولي دي. تیره ورځ د دغې ولسوالۍ په کودیخیلو سیمه کې په یو کور د هوان مرمۍ لګېدلې وه چې له امله یې دوه ښځې او څلور ماشومان وژل شوي او دوه ښځې او دوه ماشومان زخمیان شوي دي. د سیمې خلک چې د اعتراض په ډول ولایتي شورا او ولایت مقام ته په شکایت ورغلي خبرداری ورکوي که د پیښې سمه څېړنه ونه شي له حکومت سره به پریکون وکړي. ماشوم لس کلن ورته وویلي، زنان ورته وویلي، هلته بیا هغه جیږي چې ما خو تعلیم شته رزبری خو در شه د تعلیم کو بیګام ورته وښودو چې دا تعلیم دی که لس کلن ماشوم دی. لس کلن ماشوم دی نو تعلیم ته چې کوي مړ ما کې مړ مې زنانه کې مړ مې زوی کې مړ مې لور کې نوم دي طالب ورپورې هغه تومانچه نه شرخص دی از برای خدا او وې طالب مې مړ کوتا مړ کړی ماشوم دی. د حکومت نه غوښتنه ده چې اول باید دې خلکو ته د صلح زمینه مساعده کې امنیت تامین کې او په دواړو طرفو هم غږ دا دی چې دا ولسونه د دوی ولسونه دي، دا د دې افغانستان خلک دي، طالب هم د افغانستان دی او حکومت هم د افغانستان دی. دوی باید دغه ساحه د یو صلح ساحه اعلان کړي او د دغې ساحې نه دواړه ووځي. مړه شولو په بمونو والوتلو، دا نن چې موږ راغلو دا خو موږ دلته ولایت ته نه راتلو، دا خو یو ځوان و چې هغه وایي چې هر هلته خلک به نور به ستونزې جوړ شي، نور ولسونو ته به ستونزې جوړ شي، ښاریانو ته به ستونزې جوړ شي. موږ لارې بندول و، ولایت بندول و، په دغه قدم راپاتلي وو. د ننګرهار ولایتي شورا وایي د سیمې خلکو د معلوماتو په اساس مرمۍ د امنیتي ځواکونو لخوا توغول شوې او د یوې کورنۍ شپږ کسان چې د کور خاوند هم پکې شامل دی وژل شوي دي. دوی یا د پیښه غندي او له حکومت څخه د پیښې د څېړنو غوښتنه کوي. دوی وایي چې امنیتي ځواکونو د پوستې نه هوان مرمۍ راځي او زموږ په کورونو کې لګېږي. وا دوه درې څلور پنځه موږ په برنډه کې ناست یو، بچي، زنانه او سړي. دا چې د یو کورنۍ اشخاص دي، زنانه دي، ماشومان دي، خپله د کور خاوند دی هم پکې شهید شوی دی، زنانه شهیدان شوي، ماشومان پکې شهیدان شو، د یو کور شپږ کسان، دا یو غټ وحشت دی او دا وحشت کار چا کړی؟ موږ یې په کلکو ټکو غندو. طالب مې که وژني هغه به په یو بیل فکر مې وژني، داعش مې وژني هغه خپل فکر لري، پاکستان مې وژني هغه به خپل فکر لري، خپله اردو مې ولې وژني؟ جناب رئیس په شیرزادو کې ابل اوراز زمان هغه خلک شهیدان شوي ماشومان چې تاسو عکسونه وګورئ قسم په الله چې ورته به وژاړئ. د ننګرهار د والي ویان وایي د والي په هدایت مسؤلینو څېړنې پیل کړي او که ثابته شي چې مرمۍ د امنیتي ځواکونو لخوا توغول شوې قانوني چلند به ورسره وکړي. ننګرهار والي په دې بسنه نه کوي، د دې قضیې د جدي څېړنې په موخه هیئت ګمارلی، هم به د شیرزادو د مخورو سره د امنیتي ځواکونو ګډ ناسته وکړي او هم به واضح معلومه شي چې دا پیښه د چا لخوا رامنځته شوې ده. وسلوالو طالبانو رسنیو ته په استول شوي خبر پاڼه کې ویلي چې مرمۍ د افغان ځواکونو لخوا توغول شوې او ملکی خلکو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. شیرزاد د ننګرهار تر ټولو نامنه ولسوالۍ ده او وسلوال طالبان پکې فعالیتونه کوي.
بیا هم ستړي مشي. ناټو د روسیې پولو ته نږدې پوځي تمرینات او څارونکي فعالیتونه ډېر کړي دي. د روسیې دفاع وزیر سرګي شوویګو ویلي چې د روسیې لویدیځو پولو ته نږدې د ناټو څارونکي فعالیتونه او تمریناتي الوتنې د تیر کال په پرتله 30% ډېرې شوې دي. هغه ادعا کړې چې ګواکې د ناټو د غړو هیوادونو پوځي ځواکونه د روسیې خاوره کې پر ځینو اهدافو راکټي بریدونو ته ورته تمرینات کوي. د روسیې دفاع وزیر دا څرګندونې داسې مهال کوي چې په روسیې اونیو کې څو ځله سیمه کې د روسیې او د ناټو د الوتکو ترمنځ تقابل رامنځته شوی دی. د روسیې اتو جنگي جیش الوتکو په وروستي ځل د تیرې جمعې په ورځ د امریکا د دریو ستراتیژیکو بمغورزونکو B-25H الوتکو مخه ونیوله چې د اوکراین له فضا څخه د دغه هیواد پولو ته ورنږدې شوې. د سعودي عربستان پاچا سلمان بن عبدالعزیز اسرائیل سره د اړیکو لپاره د فلسطین د آزادۍ شرط کې خود ملک سلمان د امریکا له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره ټلیفوني خبرو کې ویلي په دې شرط په اسرائیل سره اړیکې عادي کړي چې لومړی خپلواک فلسطین جوړ شي. ملک سلمان د منځني ختیځ هیوادونو د اړیکو د رغولو لپاره د امریکا هڅې ستایلي خو ټینګار کړی چې دوی د فلسطین د کړکېچ د حل لپاره دایمي او عادلانه حل غواړي. د رپورټونو له مخې ټرمپ تر هغې وروسته د سعودي له پاچا سره په دې اړه خبرې کړي چې متحدو عرب اماراتو اسرائیلو سره ډیپلوماتیکې اړیکې عادي کړي دي. عرب متحده عرب امارات له اردن او مصر وروسته دریم عربي هیواد شو چې اسرائیلو سره اړیکې عادي کړي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په مشرۍ یو پلاوی سوریې ته تللی دی. دغه پلاوی له سوري چارواکو سره د دغه هیواد په وضعیت، دولتي چارو او د اساسي قانون د کمیټې پر جوړېدو خبرې کوي. لاوروف د دوشنبې په ورځ له خپل سوري سیال ولید معلم سره تر لیدو وروسته په یو ګډ خبري کنفرانس کې هم برخه واخیسته. دا د 2012 کال فبروري راهیسې سوریې ته د روسیې د بهرنیو چارو وزیر لومړنی سفر دی. هند په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا 290 پیښې ثبت کړي او په دې توګه پر کرونا د اخته کسانو د شمیر له اړخه له برازیل مخکې شو. هند اوس د کرونا وایروس د 4,200,000 مثبتو پیښو د ثبتېدو له کبله د امریکا له متحدو ایالتونو وروسته د نړۍ دویم او له دغه وایروسه د مړینو له اړخه دریم هیواد دی. د جان هاپکنز پوهنتون د ارقامو له مخې تر دوشنبې ټوله نړۍ کې د کرونا 28.1 میلیون پیښې ثبت او له دې ډلې نږدې 890,000 کسان مړه شوي دي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بښنه کې راسپارم.